Assalamu alaikum, Khyber Sahar ki Shazma Haleem, aao. Najeeb Ullah Anjum. Munga taas ta dee dee salamuna waayu. Hilal rooji stasu waqtuna, stasu ganti, stasu vrazi, stasu hafta ba dee rakhkuli tere shiwi. Aau chi kam waqtuna, kami ganti, kami urrazi, aau kama hafta khatir shi, da da Allah ta'ala pa luyu na matunu ki taasu shmaru. Dekha chi da Allah ta'ala ni matunu chi kam di da dee kam razi. Ziyat razi, kho, munga kam maasusau. حالانکہ مونگ بائندہ اللہ تعالیٰ ڈر گھٹ گھٹنے میں چونے دی ہر یوں نعمت تے سترگی پوزا خبری کول جببہ خوراک جامع عزت ہر سیز مونگ دے پار دینے جو بلانجو سے خو مونگا دا یوں نعمت چکم دے مونگا شکریان شوئے دا کولے دا اللہ تعالیٰ پا مخکے زگا چکل مونگ دا خپلو بچو خبر رکو یا مونگا دا خاندان خبر رکو یا مونگا دا خپلو خلقو خبر رکو نمونگا دا وایو چ لکه ما سر زدیم بس نزیم که نه لکه ما سر نور سنیش تا داغ سیزونه چیکم دی دا الله تعالا صرف مونگل راکری دی آو الله تعالا مونگل داس راکری دی چه پدی که مون ک یو علاقتو گرو بل علاقتو گرو نمون سر ایسوم نیش تا خو هر سدیر دی مونگ دی کابل نیو چه کم وقتونو پم مون بانی خطرشی کم نیمتونو پم مون بانی خطرشی داغی نیمتونو بر وقت مونگ شکریا ادانو کو داز مونږ د پاره ډیره زیاته غټه خبرې چې مونږ شکریا ادا نکړې شو حالانکه یو یو غړی یو یو صحت مونږ د دې قابل یو نه الله تعالی مونږ مطلب کې ما منجو کم نعمتونه مونږ باندې مول راکې مونږ یو لکه د ستنه د سومره سومره چې په ستنه کې تار چیږي هغه سومره سومره چې پاره کېږي هول دې سومره چې به یې سورې د دومره هم مونږ قابل نیو چې کم الله تعالی مونږ له نعمتونه راکړې دي په دې دنیا کې او په داسې وخت کې چنن کم وخت جی تاسو خپل وای بالکل شازمہ صاحب دا امر کلی خبر تاسو کوی کنه چې زو داسې ډوبو ما کی چې ګوري باوجود د تعلیم نه او باوجود د دې اغه نه اویرنس نه موږ بیا هم کیر نه کوو څنګه چې تاسو فرمایئ بالکل بالکل څنګه چې دا پولیو کترې والے بالکل اوس هم بالکل جی اوس هم که تاسو وایئ تاسو خبره ما زکه کټلا چې اوس هم موږ له پکار دی چې موږ ډیر زیات احتیاط وکړو خو لگ صحت لگ وقتونه لگ سیزونه داسې دي زما خپل دې طرف ته راځي چې لکه خبره زما نیمګړې پات شو مې تاسو وېدې ځنه چې توي چې دا کم په مونږ باندې نعمتونه راځي نو مې نجیب صاحب هغه ځای نه زما خبره وچې ته تاسو زما خبره فالو نکړه زه صرف دا خبره کوم چې زمونږه کم اختر را روان دي جی زمونږه دا یو دغه کنه جی بالکل زمونږه دا نن دا اختر نمخ کی داړم اخیری دا اخیری نه ویک مطلب نیکسٹ ویک کا نیکسٹ ویک آ جی او نیکسٹ ویک کی اختر دے اختر دے مونږ به اختر جی آ جی زویم چې لکه نن کم خلکو ساروی غستی دي یا کم خلکو مطلب بیزا گډا میخا غوا چې د جاست طاقتي هغه غستی دي نو هغه مونږ ساتو او بیا دا غیغه غن چې کندې او وا وا هغه زمونږ د دغه د پارسیت لپاره خنه دي بالکل خو لکه مونږ هغه غن پریدو هغه غړ بیزه ته واخلو خپل کمره کې یا کوم ځای کې وټړو بیا راولو سهار تل کې دغه کو هغه غن دغه سی پروتي بالکل نو دا په دې کول کو په ذریعہ باندې هم راځي دا د دروازې په ذریعہ باندې هم راځي دا زمونږ د خپو چې مونږ کله وګورو نو زمونږ خپو سره زمونږ پیزار سره دا غن چې کوم دې د زمونږ خول خول کورونو تر دن نکیږي په دې وجه باندې کم چې نجیب الله انجم صاحب خبره کوي هغه هم صحیح خبره ده هم زمونږ غټ مرز ده خو زم چې کم مرزونه را دن نکیږي نجیب صاحب او سلورم لهر شروع شو کنه جی هغه خو وی ویل کنه کر اسلام آباد کې باقاعده لاک ډاون شروع شو دي او موږ ته پکار دي چې ایس او پیز باندې موږ مکمل نه خالی پخپل کور والا غوان کې گیر چاپیر هر چاته انفارم کو چې بی الرت ولې چې کیر بکاو نو هغه کې بچت شتا نیم بچت هغه کې دي زیات بالکل بالکل بجای دی علاج نه دی سپیټال نه دی نه بچو خپل مشران کشران ټول اویر کو چې دی څنګه چې تاسو فرمایل چې دی منډو ته چزو احتیاط پکار دی احتیاط پکار دی زناورو سره دی هغه کې د دې صفای خیال ډیر زیات پکار دی بلدار چې لکه قربانو کې موږ ډیر زیات کلوز پات کیږي بل سره جی کله چې موږ د ساروی ذبح کوو کله چې مونږ ساروی بیا سربنو باسو کله چې مونږ ډیسټریبیوشن کوو مونږ کله ویش کوو بیا هغه کې مونږ ډیر زیات یو بل سر نږدې یو دی یو بل د نزدیکیت بل کوم ته خیال ساتي لږه فاصله ساتي ځکه تاسو نجیب صاحب تاسو ما ورېدل تاسو ویلو چې مطلب کې ما د دغه یری نه مطلب
د قرباني پیسې ورکړم چې تیار غو خمال راځي ایگزیکټلی هم دسه او یقین کوم چې بیسټ بیزل ماته پته ولګی دا چې ماشاءالله هغه اوس د حصے والا سیستم چې دی دا ډیر خورشوي دی جی بالکل حیات آباد اخته نور اخته چې چاته مې خبر وکا اخو امام یې ساتول دا امام یې ساتول دا صرف هم دی د وجه کنه چې پیسې ورکه بس بیغه مایا کسبان هغه نشته اوس هغه والا چې ډیر احتیاط سره خیال سره هغه به کټ کول او احتیاط به کول بالکل صحیح هغه اوس نشته هغه مطلب دا دی چې روپې وال کسبانم زیات شو نن سبا جی بالکل چاړو هغه سیز لاس کې نیولې دي او جی کسب کتاب نو هغه ته سکسه ویل شي بالکل سیال کوټ کې باقاعده یو کس باقاعده پلانټو لگولو د دې اونلی 20 منټ کې تاسو ته پورا ګډ چې دی کنه هغه پورا بیل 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 هر یو یو هر یو اندام بیل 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 تاسو ته ډیرې تاسو ته جوړ کی کیا بات او 20 منٹ کے سپا سوترا دستانے لگولی دی زان کور کڑے دے او ساسو مخبخ سپا سوترا وہ خبدا سی اگر کی مدغه ہم چ کم یوسز مون تا ملاوی گی صفا ملاوی گی لگے پیسے بے شک زیاتی وی خچ کم یوسز مون تا صفا ملاوی گی پکار دی چ مون ہا ڈیر زیات فالو کو دخپل بچو د پارا دخپل زان د پارا دخپل مشران د پارا زکہ چی دا سلورم لہر خبر چ کلا ما واوری دا نزل لگا داس لگا داس اویری دم مطلب مسلمان لدمر نه ریدل نه دی پکار مرګ برازی مون پیدا شوی او مرګ مون سره تړل شوی دی هغه برازی خو چې د دې څومره تکلیف وي یا بیا نور خلکو ته څومره تکلیف وي یا دا په کور کې ته یوازې پاتې شي بالکل لکه تا ته نږدې سوک نشي راتلی دا ډېره زیاته ګرانه خبره مرګ خو برازی چاته به څنګه راځي د مرګ یو ذریعه خو به مونږ جوړ یو کنه جی او بالکل پرون پرون ما یو خبره کول نجیب صاحب چاته نو پتہ نه څه خبره مې وکړه نو ما د فلانې بندې چې د کار نه وي باسلې دې چې فلانې ځای ته نه وي تلې دې چې فلانې شنو ما ما د مونږ ډیر ځات خو یو تر زما زما ډیر ځات خمل ګرم دې نو مونږ یو ځای ضرورت نه غما ته چې شازمې دا ته کوم خبره کې وی هغه خدای مرګ ته نه نږدې کو د مرګ یو ذریعہ باندې جوړې ده هغه به د خپل چې کمیرې د دنیا کې بیر کولې هغه هغه ځای ته رسیدنه الله به هغه لس باندې جوړولا بانه به جوړی کنه نه خیر دا دې سره معذرت سره څنګه چې همیشه تاسو ما سره اختلاف کوي بالکل نه ما سره وکړي جی جی نه نه ډونټ مایند پلیز جی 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 ګورې جی چې مرګم داسې راځي با چې سب کرلی هغه با ری به بالکل صحیح بس لنډ خبر دا بهانی دی بالکل چې مرز رالو سړک نه چتیر شو خیالونو کو گاڑی والو کاوے اس کلا اچانک صاحبن شو دا سی خبری دی خو دی دا کی بیا تا سر زما اختلاف را لجی ماشاءاللہ ویلکم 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 بدل بدن اخلم نہ سو دا سی جلدی چی دی دا مقافات اعمال ماشاءاللہ دی توئی مقافات اعمال بالکل صحیح چیز سمر ہم بد خپل رشتہداران سره خپل بچو سره خپل چمګوان سره خپل ملګر سره کوم هم حق کسی زونه به زما په خوب بند راځي بالکل خوب بند سوک ته زما بچي بالکل صحیح زما په بچی به هغه سیز راځي او زما د بچی نه هغه شی وځي بالکل دا دی مقافات اعمال چې هغه تا ته د شیشې په ذریعہ ته تخکاری بالکل تاسو صحیح وایي چې کله زما مقافات اعمال ما ته مخ کشي ما ته پته ولګي چې ما د خپل رور خور پلار یا د چم ګوان یا د خان ما ته مخامخ لړ د بچی سره ما دا چل کړي سوال زما بچی سره ډیفینیټلی کیږي جی الله بز پوېګم چې کله زما هغه بچی په هغه مصیبت کې مبتلا شي کله زما بچی په دې مصیبت کې لاړ شي د دنیا نه لاړ شي مطلب الله دې چې بچی نه دغه کوي سره زموږ د بچو ان الله بون ته پته ولګي چې دا هم د پلان کې بچی سره بد کړو اس خدای پاک راوا چول زما جو لیکن اور اپ صلی اللہ علیہ وسلم په وخت کې صحابه کرام باندې دا تکلیفات نقصان پریشانی دا برات لا بشک نو هغه چې اپ صلی اللہ علیہ وسلم نه پښتنه به کول غواړي هغه ویل شاته وګوره چې کوم ځای کې د نم استریک شوی دی بالکل هغه ازالو کا بالکل مخکزا مخکزا او دا ګلی او دا شیکی فلان کې ما سره دا او فلان کې ما سره نو هغه دا پر بیا ناجایز طریقې مونږه شارټ کټ تلاش کړی چاله توفه بوزا او چا باندې سفارش وکړ په ټلیفون باندې یار زما غمو کا دا کلانکاریانه چې مونږ ورځ ژوند کې کو کنه بیا ظاهر ده دا به فیس کو دا ژوند کې به فیس کو بالکل جی دا به مونږ فیس کو مونږ به نور خبرې ترې کوم مونږ سره خولي کلی مزدار مزدار مل مانوم دي زمونږ غین ته بخولي تیریږي زمونږ سحر سحر بخولي تیریږي خو د دې د مینې پس جی ګرانو کتونکو یا زلی بیا خیبر سحر کې مونږ تاسو ته هر کله وایو شو نجیب صاحب مونږ شروع کړی دا مونږ سره خپل خپل میلمانو دي یو بل زموږ لاندې راغلي خو مونږ یو میلمه په لار دي جی تاسو ته پته ده کنه بارش ډیر زیات دی بالکل بالکل خو سارونی سره د سړک او اوس چې کم دنو گاډو نی سره دي نه دې څه کومه ما اوریدلې چې منډه یې لري کړی دی هغه جی ټی روډ باندې چې کم منډه و هغه لري کړی دی هغه لري کړی دی زمام داسې اتفاق نه شي پرون کوم تلیو پرون داسې مازیګری غون تکې تلیو مو خو سحر وختي وتلو سحر وختي مونږ باندې یو نیلی دا وته مونږ تلیو نو خار مان کی شریف ته
خو چراتلو بیا نه بیا نه وخت موږ صدا سي خاص دغه ملي خو بهر داده چی اختر کې لګرش د ذهن نه زیات لک سیوا شي نو زما په خیال چې موږ عمل مچ کوم ډیر خیر جی او بل څه خبر انده مطلب هغه راشي به راورسي موږ سره چې کوم ملمان راغلي ګران کوتون کوم موږ غواړو چې مطلب کې سو کوم زموږ دلته دی ځای ترازی داغی موږ تاسو ته خامخا سنا سخو پیجنګلو خو هر انسان په خپل ځان کې خپل پیجنګلو په خپل ده د دین وړاندې چې نجیب صاحب څنګه خبر وکړه چې انسان مطلب خپل سکردار دی په دې دنیا کې هغه لوبي بالکل هر سړی خپل کردار لوبي هر یو رحمان بابا وی چې هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنه هر سړی په دې دنیا کې خپل خپل کار لره پیدا دی آرټست طبقه زموږ چې کله هم واخل زموږ شو کې مختلف آرټستان را دي د فلم سره تعلق سټیج سره تعلق ریډیو سره تعلق ټلویزیون سره تعلق موږ سره داسې شخصیت ناشته د هغه هم مطلب کې د ټلویزیون سره تعلق پاتې شوی دی د هغه د فلم سره تعلق پاتې شوی په فلم کې ډیر زیات کار کړی دی چې کوم د سټیج خبره کوم غاړي کوم ریډیو کې هم چې څومره هم ما کار کړی دی ما هر ځای کې هغه لیدلی دی هغه د خپل کردار همیشه چای کردار نه بوله دی چا هم کاغی د پروډوسر سره کار کړی دی نه همیشه پروډوسر دا ویلی چې دې کردار لبا دا بند سټی پد سمان دې سید لټکتی ټیکته پد سمان دې سید لټکتی نو سرکاري ټلویزیون نه سٹارټ اغسته چې زما سورا پیجن دلو ز سورا پیجن او بالکل مام هغه سرکاري ټی وی کې لږه جی سرکاري هغه وخت نه د هغه وختو د هغه وختونو کار او تاسو پته چې د هغه وختونو کار چې کوم دې هغه په کاغذ باندې مهر حیثیت لري بالکل مهر لګیدلې ز هر کلی مې خیبر ټلویزیون کې پد سمان سره السلام علیکم جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی سر سلام علیکم تاسو څنګه یاست ټیک ټاک ډیر زیات من نجید راتک ز د خپل اړخ نه ای وی ټی خیبر مشران او تا او لاندې کم سٹاپ ته او وی ټولو تا ډیر سلام ګنو کوم باقی د امبل نبا چکم زم سټیشن دی دوبه کې هغه ته ډیر سلامونه کوم باقی د شنو کوم شافونی لکه مردان کې خاص کر فهمید خان د ډیر سلامونه کوم سلام خان واور سلامونه تاسو ما ډیر زیات استاد دی بالکل او ما کنا کله مردان تم رو وړي چې سب پلی چې خیر ما راشه فهمید خو نو فهمید د ای وی ټی خیبر استاد چکم دی هغه د ما مشر چکم دی هغه فهمید دی ها بلکې هغه فو مارک ما نه کم دی ولک دنګ نه هغه مشخ کړه لکه نو ماشومان تاسو ماشومان زړه کې شخ کړه هغه موږ ټول کې چرانی یو ځکه چې هغه ټول کې دنګ دي ټول کې دنګ دي یا نو به خو ډایرکټر ډیر مننه جی دا وینم دا ما خیبر دا کړه ما رو میټ ما چې ودا ایبیټی خیبر توجد بادورو جی توجد خیبر رو میټ ما چې هغه کې زما فهمید خان سره گپ شپ جوړ شو صحیح ډیر زیات مننه جی تاسو درته موږ سره بل چې کوم شخصیت ناشته دا وی د شخصیت یا د غرید کردار لکه تاسو څنګه خبر ورکنه جیب سره اړخونه ډیر زیات دي ډیر زیات اړخونه هر اړخ مطلب کده ډرامه او لوبو نو ډراما به لدا کده ریډیو خبر ورکم د ریډیو کردار بل لوبي ک کله د ټلویزیون خبر ورکم هغه بل لوبي کله د پرایویټ چینلز خبر ورکم هغه بل لوبي خو چې کله زه خبره د خپل انکرینګ کوم چې کله مون انکرینګ کوم جی جی نو د پی ټی وی نېشنل انکرینګ ماستر ډیر زیات بلکه زه بدام چې دا غي سره ډېر امید پاتې شوی ما ځکه چې زه سره یې سره نیمه کنه دا یې سره ډېر امید پاتې شوی ډېر امید مونږ په یو سټوډیو کې ډېر مودا ما په خیال غواړم ته یادې ډېر مودا مونږ کار کړی دی او ډېر خمل غره دی دا شنغر دی نو مونږ ته ځکه زما اسم 400 ډالر ډېر زیات خوخي جی ماشاالله 400 ډالر ډېر زیات خوخي او زه دا خبر کوم چې زه په ثوابي باندې ډېر زیات فخر کوم چې زه ثوابي والم شکر چې زه په ثوابي کې پیدا یم زما خلک ډیر زیات درانه خلک ټول خلک پښتانه خو کچاره ز ثوابي کې نوې زما دویم چوایس په چوغه 400 دوا تکه چې زما 400 دی خلک ډیر زیات وختي نزه خپل دی اشنغر ملګری ته لتی ملا سي السلام علیکم لتی السلام علیکم څنګه یې تاسو وعلیکم السلام ډیر مننه باندې نجیب الله انجم صاحب تاسو ډیر مهرباني او د ای وی ټی خیبر د مشرانو هني بلوچ صاحب او سونه چې مشران دي د غي د منیجمنت کیمرامن سونه چې دي د ټول ډپارټمنټ ز ډیر مننه کوم او تاسو ډیر مننه کوم چې را ز تاسو د دې جوګو غنلم چې په دې دومره خکولي او خيسته پروګرام کې چې یو ډیر پاپولر پروګرام دی د ای وی ټی خیبر پاغي کې تاسو مونږ ته دعوت راکو او دلته رالو نو بس یو ارمان مو چې را تاسو سره کینو او خوشحالي مو او بس هغه خوشحالي خدای پاک پوره کړه خبره ده چې څنګه نجیب صاحب خبرو کیا تاسو خبرو کدا زبنګ دا ټلویزیون کې اټم دوم رو شو کنه چې یو بلتا ناشنا نخ کارو بلکې د کور خلق کارو کور خلق کارو لکه زما 32 ایئرز وشو
نو دا 32 years دا ستیر شو چې ولا پته من لګی چې 32 سال په کم وخت کې تیر شو څنګه تیر شو لکه څنګه چې تاسو سره اسمان ډراما کې وو بالکل مشهوري ډرامې وي اسمان یا دا سي ډېر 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 ډرامو کې اوسه پاتیو تندر کې پاتیو ډېر کنو نو دا هغه ماحول او هغه خلک او دا سي شي چې هغه کې اړو پردي سو لکه یو بل تخکاری لکه د جیب سیب سره دونه و خوشو تاسو سره وشو د سرکاري ټلویزیون نه چې نور اس چینلز نو او پاغه کې بناستو ټول نو زمونږه دا ډیر ټایم ال تزکه تیر دو چې 2 بجو نه پس په چوټی شو نو تر د شپې لسو پورې په ټلویزیون کې ناستو صحیح نو بس وختونه او پاغه وختونه او چې دا سي د جیب سیب خبره چې سړی لک شاته مزلو کې نو هغه اخوان دا غي په چې لک خپه هم شي خو هغه یادونه اسی و سره لګرا شي و سره خوشاله شي یاد غشي و سره کړ بالکل بالکل تاسو ډیره زیاته خوله خبره وکړه هغه زړه یادونه مطلب چې کوم هغه لطیف را تازه کړه زړه یادوم هغه یادونه زیات ان افیکټ کوي انسان چې خې یادونه خې یادونه پوزېټیو بالکل او دو نمبر یادونه چې دي کنه هغه ټورچر کوي انسان ته اریټیټ کوي بالکل کنه صحیح چې ژوند داسې ګډوډ تیر شوی کنه نو هغه خو اچری هغه کس آرام سره نشي تیرول چې کم نیگیټیو بدکړی معاشره سره سوسایټی سره کسانو سره صحیح امه خطر راځي کنه زه په زه راځي رنگ پر رنگ ډیفرنٹ روپس کې راځي شکل کې راځي بعضی داسې لکه بخنه غواړم تاسو خبره کړ کو بعضی ډرامې داسې بعضی کردارونه داسې کنه یاد پات شي هغه په دې ذهن کې نقش ګینه زما په خیال چې نجیب صاحب توکیدی چې یاد یې یعنی د دې او ډراما چې پاغې ز دومره لکه زما دومره خوخه و 30 زما خل د ډیر ښکاله مخکې بشوي مشکیزا یو ډراما مټیو مشکیزا دا به ډیر خلکو تاړو یاد نه خو په ما دونه خلګي دلې دا چې هغه هغه کردار اوس ما ته یاد زم کې نجیب صاحب هغه د اوبو د غت شاته چولې دی او ګرځي او زما خیال دی رانی اندلی په د سره رانی اندلی په چې ماشاءالله ستاسو میموري کارت ډیر زبردست کارت دی خه کمپنی والا دی کنه دې د وجه ستاسو اړخونه ډیر دی ستاسو پانی ډیر دی ډیر په میزل خبر شوم چې ماشاءالله موږ هو ډاکټر صاحب ویل کنه نو ما زما ځین کې فورن کلینیک راشي فورن لیبارټری راشي بالکل ټیسټونه راشي نو ما راتلو سره او ور سره ام بي بي اس ډیګری راشي نو ما روم به کوېشن دا وکړو چې لګ راته وې چې دا کوم لخته جی موږ سره کال دی کال هم رالو جی جی ماشاءالله السلام علیکم السلام علیکم جی پخه اسلام ستړی مچ جی سو خبرې کوي کوم زینا السلام علیکم شرما خور علی خبرې کوم جی سواتنا او سلام یادونه ګوري وعليكم السلام څنګه یې تاسو خیر زبردست جی ماشاءالله نا پاکستان تاسو خیر خیر شکر دی جی شکر دی جی ډیر خوشاله شوم جی پروگرام ګورم جی جی ملګری چې کوم ناس دی ماشاءالله مېلمانه دی سلام کوم او کری مو شي وېما ویلکم ویلکم ماشاءالله ملګری څنګه دی مېلمانه ناس دی ماشاءالله دا زمونږ په کوم وخت رامه کتل موږ کوم وخت دی چې ته دا هغه فنکاران دی زکه دی وجه باندې موږ ډیر ځات موږ باندې پوهه لګی ٹھینک یو جزاک اللہ ټول ملګرو ته ستړي مشه ما سلام کوم اختر ایڈوانس مبارک یو کوم تاسو ته ډیر ډیر مبارک تاسو ته مبارک پټ ایڈوانس یې ولې چې څه ولې چې څه او اختر تاسو دې ماشاءالله ستم ډیر مزه ځه دې ماشاءالله الحمدلله ماشاءالله مننه ټھینک یو مننه جی جزاک اللہ ډیر زیاته مننه جی د یخو یخو هواګانو د وطن کول کړه ماشاءالله او زما په خیال چې دا تاسو ګوري کنه دا هغه ایمیج دی اغه پوزټیو ایمیج دی چې اغه رالو مخې ته رااله بالکل نو آرټست اغه چې کوم کارونه شوم یو کنه اغه دی لایبرری کې پروت دی اغه ریفرنس ورکو او خلک هم راته وي یا اغه زړې ډرامې اغه فلان کې ډرامه بابا فلان کې څنګه دی اوس مټي او مشکیزه ذکر یو کو کنه نو ما اوس سبان سي ته زه اغه سره ناست نو ما وته ویل مالې زه سحر نه ګورم لګیم د لیپسب چې وفات شوی دی دوه هفتې شوی دی خو سوشل میډیا باندې دمر زیات اغه اغه کلیپس ما وکړه چې ژوند کې ما نه اوریدل نو ورته نو کتلی رومبي زه بسیت یو فلسفر یو دانشور په حیثیت ما وکړه د شخصیت چې دمر دن چې اوس یا دنیا نه لار نو اوس اغه سرمایدار او افیکټیانو مالک اغه اوس لګیا دی وای چې نه دا خو زموږ خپلو
زام تر زوی هغه فلانکه فلانکه رشتہ دار یعنی وته اوس وته اوس را وته هلکه فنکارانو سره سو رشتہ داری نه تړي نه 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 بالکل نه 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 لریکا داسه دادا دادم توپ دی دا فلانکه توپ دی دا فلانکه توپ دی هغه نه ځان لری کوي دا او بیا د آرتستانو ایمیج کم دی دا زو هغه باندې اوس فخر کو بالکل چې هغه دامره مقام جوړ کو چې زمونږ دا سیما چې کم زکه د دلیب سیف نوم راځي ام اکه زکه هغه د پیخور نوم راځي بالکل جی دا زمونږ لپاره د فخر خبره هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو خبرې کوي جی کوم وعلیکم السلام زغر خبرې کوم د سوات جی ماشاءالله ماشاءالله ویلکم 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 ماشاءالله جی خپل پروگرام کې تاسو ته سبا ویل غواړی بس زه خدا ویل غواړم جی جی تاسو جی جی ویل غواړم چې تاسو اسمان کته دې دې پوت کوه اوس چې دې لوی سره ما تاسو بیا ما راشان تکې چې تاسو وجدا الله بس تاسو په ریشه بابا ماشاء اللہ ډیر زیات لګالتی ډیر زیات بډا ودر ډیر لګی نه دا چې زلاله ما مانکی شریف تال تکي یو فارم هاوس کې اگر اته ډیر خوشاله شاپل سیټ تاسو شازما حلیم بیبی ای مای آل جی وی جی زه چوڑ کې مستال را وته مای وای زار غزار مته نه جبت داس د کور خان نور خوشاله شو هاو جی ویډر مې دوه شو کنه مای چې تاسو سره ملاقات کیږي مای وای زار شم دا نه لکه سپروډ سره ټول خلک एकदम پریشان هي چې شازمی بد وړل کس زه ته تمره خوشاله شم بیا خپل زوی ته وای نه الا کرا شو جی بد خو غړې نه چې یو د وکیل کړه جی نجیب صاحب لایو پروگرام کې زو شازما نه ستو اره دوبه نه کال شو دوبه نه ټلیفون شو دوبه نه سړی وی چې یاره دا نن نه سو کال مخ خبره وای نه نه لس کال مخ خبره بیا هم خلک داسې وای او لس کال مخ خبره لس کال مخ خبره یو ځای نه ستو دوبه نه ټلیفون شو ما ته وی اسلام علیکم ډاکټر صاحب خیر په خیریت ته یاره جی تاسو سره یو گاډي وښنه غر زلمه ون هشتګ نشته ما بس خو کله ختم شوه دو ساعت تر کمی بو یاره جی تاسو ډرامې او دا بیا شازمی ته یاره بیبی داسې دی چې زه پشپاګم کې وم چې زه ستا ډرامې ما کتی او هغه کې چې کوم دی لکه زه اوس ګیرم هم سپینه ده او بچی هم سرور شوی دی او تاسو مغه سي دا د نن لس کال مخکې خبره ده دې ته مو چې لس کال مخکې خبره ده او تاسو مغه سي ماشاءالله نو ما وته وی چې او بالکل ما چې د دې شور ډراما ما کتن زه په لسم کې وم کنه بس هغه لپ شازمی لپ کار ورغه هغه ته وینم نه وی مزه چې ډرامو تراتلم وی د لطیف د مور وادلا نو شوی نو کار وو کړه نه نه ګوره ګوره چې لکه خپل سره دا تاسو یې کنه چې تاسو سره لوي شم کنه تاسو سره پاتې شم تاسو سره کینا سم تاسو یو ځای مونږ ډیر او چې تاسو ماته داسې وای نو موږ مال خپل کار راځي کنه هغه سره خو چې کم دې کم نه پیژنې یاد سوات ته یاد دوبۍ دې یاد کم ځای اوسي نو لکه ته ما پیژنې خدا نه نه ها خو دې کې خو شک نشته ګوره تاسو چې ډرامو تروتې نو هم په اتم کلاس کې وای غالي نو هغه ته عمر تاسو دونه نو چې تاسو نه نه دې دا یې غنه دې دې یو شیز دا چې تاسو ته ما ودو خپل کتونکو ته مه چې لکه زه کله په اتم کې ومه نماد جاوید بابر د مور کیریکټر کړم پاتم کې پاتم کې چې زرا عالم ما امتحان ورکړل نه هم ته شنو زما لومبي ډرامه چې را لاغو تیر شو دویمه ډرامه زما په خیال دغه سره د مسعود مشا سره درېما او پای کې ما د جاوید بابر د مور کیریکټر کړم چې کله د جاوید بابر د مور کیریکټر وکم او زه پیغلې مې په هم لسم کې ما نو تاسو ماته وایي چې نن بز سیما او هغه مال سر سپین کړو او دار ال بالکل تور کړیو دي زین کی تور کړیو مطلب مړی یو دا جدا دی ټلیفون را لو سوري تاسو خبره کټ کو جی زما خالي لاين باندې پلیز هلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو خبر کوي کوم زینا اجمل خبر کوم د دیبنا خبر کوم جی او دیرنا جی اجمل سی او تم په موسم یخ ښه دا تاسو دا پروگرام ګورم ډیر ښه پروگرام روان دی او ماشاءالله خیبر ټی وی والا له ټول میهمانو ته زما د طرف نه سلامونه وعلیکم السلام او زه ډیر اپریشیټ کوم چې دا تاسو ښه ښه پروگرامونه تاسو پیش کوئ مننه ماشاءالله ډیر مزیدار ماشاءالله میهمانم دی خولي خولي میهمان راغلي ثانک یو زه خبر کوم او جی چیرمن
نن سبا دا خلق د مور او پلار قدر نه کوي جی الله کی ارث خدیر زیات پیسې زیات ارث زیات او دې وجه دا د مور او پلار دا قدر خلق ولی نه کوي چې کله مړ شي به خلق له د مور او پلار قدر وریا شي بالکل صحیح نو مهرباني دې چې د مور او پلار قدر دې خلق کوي او دا په مونږ باندې دا پتونه چې راځي هم دې د وجه راځي ماشاء الله زموږ اعمال خپل خنه دي خپل د هم ټیک نه دي نو کاین دې مزداري او ریکوست دا یو میسج انیر نه زم تاسو په تاسو باندې په وساتات باندې چې خلق دې د مور او پلار دې قدر دې کوي ځکه چې دا د سیمه ور دا په ژوند کې یو ځل لا کیږي دا بیا نه راځي نو مهرباني دې چې خلق دې د مور او پلار دې قدر دې کوي السلام علیکم ہیلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه یی ټیک ټاک یی شکر الحمدللہ ویلکم شکر څو خبرې کوي رجانه وای جا خبرې کوم ته مرګره نه او ماشاءالله ماشاءالله ټلویزیون आवाज بند کړئ او ټلویزیون आवाज بند کړئ چې تاسو پوه شئ خبرو باندې جی تاسو ټي وي आवाज جی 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 تاسو پروګرام مونږه ډېر په او ډېر په شوق یې ګورو مهرباني ثانک یو مل مانو نه سوال کوي او مونږه دې راغلي مل مانو ته سلامونه وایي وعليكم السلام او مونږه ټول ماشومان دا تاسو پروګرام په شوق ګورو ډېر په پروګرام دي چې دې پروګرامونو کې ازاري اډونه را تازه شي ډېر مزه کوي خبر ہے مور پلار عزت ضروری دے دا اگر عزت چکم او دا خدمت چکم دے کنا دا اگر اڑا دے مخبان دے بالکل کہنا چاہو مکا شانتے دا تکا لو تا کې خو سفر کړه نه نو ته خو بالکل مکه شان چې څنګه تکالو کې ملي دا هغه خپل عمل دی هغه دا واګانی دی بالکل چې مور پلار خدمت به کوي کنه دوړه جهان به خي او واقعي دا خبره ده چې خاورې ته بل لاس اچي سرب شي او ما لیدلې دي خپل فیملی کې ملي دي بالکل صحیح خود ایجوکیشن دی ور سره بچی دی پیسې دا ګاډي دی کرو فرد غواړی رخچی الله ما اوچت کې نو اوچتیږي نه دې کې دنیا ته وخی الله مثال به جوړي مثال جوړي بالکل چې څه عمل کړې ده کنه دا وګوري دا سي چې څنګه نن سبا تاسو ګوره نه سابقہ وزیر اعظم مفرور بچی مفرور هغه څه عملو د وطن ازار اغست دي دا خو در په در خاورې په سر به ګرځي اخو چې کور نه وځي خلک کوي شپیلے ہوئی اے فلان کیا وزیر اعظم پسی بیا مکافات عمل امکات سنگا چے شازمہ بی بی ہوئی دا نو دا برازی مونگم بفیس کو مونگم بفیس کو تاسو تا چما اس خبر کولا کنا چے نن ما دا سوچ کولی دلیب کمار کی دا سدی چی دا دلیب کمار کمار آغا امدہ کا خبر ہوا چے آغے اخلاقی طور باندے عملی طور باندے جون کی دا سے زان آخر پورے سٹینڈرڈ ادا سے ساتھ لے چاہے امیتابھ بچن اور شاہ رخ ہم عظمت کی باندھے وکیل اس وقت کی نہیں ہوتا دا فن اور فنکار تے اگا مقام تے اور رسولو چ اس ہر سو کوئی زما خپل دے او زما خپل دے گوان کیو من سرا کو رو نو چ جون چ سخ شروع کے اگے تم دا ویلیو راج کپور تو دیتے ویلیو خلکو چ یار دا کم اڑخت لاڑ دا فلمونو دا لینڈ سو ٹھیک نہ دے اوس هماغه خلک وایي چې دا زموږ دی دا کس زموږ دی نو دا عمل چې دی شازما بیبیم څنګه چې وایي کنه ځوانه کې کریکٹر رول مام ډیر کریکٹر رول کړیو شروع نه جی شروع نه زیات تر کریکٹر رولز کړیو خو خپل کار په حواله سره خپل هغه مقام جوړ کړی دی خپل کردار په حواله سره انا کې هغه وخت فیمیل ډیر پرابلم ډیر پرابلم بالکل 1 2 3 فیمیل بو او دا به راتلاغه
سکول نه یونیفارم کې برات لا ریهرسل د پاره ما ته یادېږي او بس داسي و داسي بالکل داسي هغه یې دلې ماشوم نه اچ تیریږي داسي ها بسم الله جی هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه تاسو سو خبرې کوي فریدا شکر دے چدا بیلنس کو تاسو اللہ شکر دے نجیب او شاد ماشا تھینک یو ماشاءاللہ ماشاءاللہ گمان د پاره به ډیر پرابلم بو اور ز سال شازما شازما الله دې دې ته دا څه کوي ماشاءاللہ چې دا نظر نه کوي خو دې ته نه یا فريده سلام نن دې خان دې پدې باندې نظر نه سي او کنه او کنه مننه فريده څنګه کور کې څنګه حالات دي کوئی تا څنګه دا کور کې خو حالات ډیر خراب ته ما اوسه کو ډیر ارتو سو ملاقات نو نه دې شوی بالکل بالکل بس پکا ما علاقه یې زمي کې یو بیا ستراله د ګیس سما کاو سو یو د نن په کلو راځي راځي په سي تاغه سره کې کړه او به چار ته شي لاړی هغه مکی په سټما نه په بدن سوال او هو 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 اسمان خو سخته تیر شي نن سبا کوی ته کې اسلام آباد کې نه نه کوی ته کې پروند کراچی ته راځي کې څه په یو ها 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 خبرې کوم ډیره سخت ارمان تیر شوی الله تعالی د سختې کمی کې ډیره زیاته مننه ډیره مهرباني سبحان صاحب تاسو مطلب د فلمونو خبرې کیږي د سټیج خبرې کیږي د ریډیو کیږي د مور پلان د خدمتونو خبرې کیږي مونږ ماشاءالله تاسو کوم لیدلې وې تاسو زایم لیدلې وې ډیر ریکارډینګز شوې دي تاسو کرا الله که تاسو د کله نه راغلی یو نن سبا کوم ډرامه ده دی کوم څومره ډرامې وکړې یاد دی د سفر یاد دی زما خو جی د ورکوټر نه ډیر زیات شوق شوق پېښ پېښ نو هغه سره بچا شنشا سي شنشا الله دې وبخښي کو ورو کې وسېدل جی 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 نو یو روحاني تیرې یو ډرامه په پی ټی وی نه کېدا ها نو زما باغې تړې ورکوټر اتم کې لاس کوم جی ها جی ها جی نو هغه ما به دوی پسې منډې شراب ما به دوی پسې منډې والی چې ما ملک بوزي کنه ها جی دوه خو نه پېدم ما کړې دوی بډیر لاس رسی کنه ما دوه په جو ډایرکټر سوک دی لکه یو سوک دی هغه وخت دومره پاتې چې تر اوسه تاسو ډایرکټر او پروډوسر دوه دی ما ته یې یاره سبا به دی بوزو بل سبا به بوزو کنه ځان مې نه خلاص کو مې وزل دا شی زما د ماما کاروبار د شیشو زما چې سکون چټي شو باندې بیا دکان ته تلم اوس ما کاروبار کاروبار اوس ما ته پاتې هغه وخت شی وي ماشاءالله الله دې غو بخي تاسو خدای کامیاب ساتي دې کې زه ډیر زړه پی ټی وی ته لاړم جی صحیح خو نه به پرې خوم جی دنه وینې پرې خړې جی وي نن را شو سبا را شو کنه په ریسپشن کې بناستو یار پلان کې خو نشته جی نو نه نه لوبه ده خبره کنه جی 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 نو یو ځل یو شوشو دا یو ټیک را راغې نو شیشه واشته په پی ټی وی کې یو حال جوړ شو غټي شی پکې لګې نو ما تو یار نه بس کیو ما یار د چوک ته مخ کې راشه مخ په خو به درې ډېرې وټانګې نو شراغ یار وینې ملای میرا چرته وړي ودا ز پی ټی وی توړم مې خان خراب مخ کې به دی ویډیو کړم ما بوتلې وی ها وکړه ما سره یو و درسن ولاړو حجي زه خو بچمن په ډرې مې پی به شوګر دي شوګر دي حجي نو مې زره بوزه ما کنه وسو پیسې بواله مړ باندې چې سد راکړل نه چوس مې بوزي پی ټی وی دا او مې یو کار کوم دا شیشه دا ډیر کمزور شی ما بدن نه بوزي ها ویش به زبې سره ولم ها مې دن به حال تم راسو یار دا لګولم دي ګاری ګرم شته کنه ګاری ګر سره مې خبره کوي ټیک ته نه کا دې خورا شو سپیر چکه مې سره مې فورا نه ولګې مې الې به لګې چې ما ته به کار ملو شي کار ملو شي مې اسې اور اور ما نه ډېړي له خیر هغه دا هم خوشاله شو جی هم خوشاله شو بچ د نن لاړم نو ما راشته دا کمرې وګوره زوټ پی ټی وی بلیک اند وایټ جی جی دا اره کمرې مې خدای چې چجا کې زوړاندو ها اوس خو ډېر خپلې سوزونه ماشاءالله کولې بالکل شو یو مانو تارک سید نو پیلې کلو ها ولا ډرامه خدای دا
ها او زه چې دن راتم یو فلین کوچ ولاړ ډاکټر صاحب پکې ناستو او مې نه کړی څوک بګنه ستي اوس دا کمرې ته ګورم ګور نه کم یو چې د رګلو پلان کې ورینو فرمان را جانا هو دته ولاړ دې کو څو سړی روان خپل ټکس په مخې الکه څه کې کار راغلی هاو کنه نو یار مې تاسو ګور او ته تلته ولاړ ظالم بچا ته دوه غنټې دار ما ولا جوړه نه ولا نو مې څوک شاو مخ کې دې کلم نه ونیو مې ورزو شاو غاسه فلنکوچ ته ورخه یولو ها فلنکوچ ته ورخه مې کته ټول نسو سره بچا سه هم نسو شنسه سه هم نسو ما دې بچا کار خو وشو وه بس دا خو بل سړی بل سړی پات کوي ها خو خو یو کې شو لا کار او اخر سول شپارسم کې شو دي ها شپنګل شي شپارسم کې سره ضرورت نه شو سر منو تاریخ سیف سیف خو مې شکل نه په خجرو خدونو ایو ورته تاریخ سیف سړی راغلی دي واشه ما ته کې یلکه ظالم بچ چر دغه بشي مه والله جی بس پلا رلټ شوما سمې لا به دل نو بس تکلیف شوم دا خبره دا نه ورته چې شي بیرولې ها ویسکرپت یاد کړی دې ما چې سکرپت ساته وې مسیج دې یا کاغذ یاد کړی دې ما یې خطا سره کړو او بس والله عزت لمه په سیکل مې شاته تړل ار چې د گزار شو ظالم بشي اوس پس کو دا خو تا سره بچا سره خبرې دي بدوګي سره خبرې دي خلک دا دومره سره دغه په کې ټوټه ما کې وایي شنس سره خبرې دي کلی ته را بس کې ما جی یاد وکه ما کنه نو بس هغه انی صاحب کو سوچ میک اپ والا جی جی انی سره رحمان سره الله دی بخي هغه ته وی ویل ک وی د دنه لګ ټانګي وال جوړ کړه پوچا ګیره مور جوړ کړه سخاټو پیر هغه شوی دام وته پسر کا او وی دا ډیر لک شابه غزه شان شخص د خو بخي هغه دوی دا ته جات کا هغه ما ته وی ته نو چې ظالم مور راځه مون له کارو کو دا وس یادې څنګه بس ته غلی شه بس پښته خره ته جوړالو ها تلته یو کور سره بچا چا کړه دا تو صحیح وته ما ته چاله کته ته د کور معلوم دی زه څنګه مانګه تړم دې کې ما ته چې ښه څنګه مانګه بلار خوري خبرې خوري دی دی نو ما ته چې څنګه وته نه به په شابه نه وره مې بالکل باندې وره دی وځه څنګه شپږ ریټه کوم ورکړي جی الله واخ بمبا بمبا صحیح صحیح سړی دې غټ سینې والو صحیح صحیح سینې ولا دی واسه اخره کې راته وشه تانګه وتړې د فورې بس نیغه په شابه نه وره مې نه ګورم شي اه بچ څنګه زلاړه ما وډې لکونه وې خپل کو دې لکونه خښه بس مې بس ټیم خط خله څنګه ما را مخ راوړې ما دې سٹاپ وا شابک مې لاس کې نیولې دې کټ زریم بچا ته مې چې نیغه زابل وتی بس را اسکرال په دراغي وې د اسکرال بل شو پېښ په ما چې اسکرال بسینو دا شان جی زو ختم کرے بغلا راغلی مشین شاته مو دي چرته دي مې بس کارو شو کنه وی کنه کانټیکټ سین کمه کانټیکټ څه دی وی دا فارم سین کمه پیدا وی بس نه وی دا سین نو کنه بیا سین کټ کی او پیسې هم درې کی مې خطر ډک زه پنه پیګم دوه دس خطر کوم چا ما ډک کوه د ریسپټ سره څنګه ته کنه نو دا ریس سبراغه هغه شین سره سوالته وی لکه وی چا د تر پاټه کو پیش وکنه وینا پیدا لکه شیشه مې شروړې تړ ډرام وکړه دا سه یسلی خوب بلو ها اخو لیټ راغلو بیا تللی دی وی تللی دی نه صحیح نه نصیب خبره نه راوړا وی وی لوه تو ریسپشن ټلیفون دی الکر پرې نه دی چې څنګه ماغه د سره ما تی واپس دی وړي ما رنگ زړ شو خولې ما چې لکه دوس پسې یو شوګ نه څه جوړ شو ورل ما تی دی خورشه دا کوم غته دې موږ سره وکړه مې ولا دې ته خوځست لري شو مچ ما پی ټی وی دا وای دې نو مطلب بس ما شي شیر وړي ستا سړی چې کار راغلی مې یو مې دا پزور گاڑی کې واچول او بس کار خو دې وکړو کنه ودي خو راشه مې کوي وحید ولا ولا ما زه نن تر نه ځکم او ما ته ویچه بچي بس کله ستاسو مو شو ته پتا ته ټلیفون کوم بیا هغه نه بس بیا هیڅ صدا حکومتي خبرو بیا پکې جیل مې ته لاړو بس بیا خو بخیر په دا طریقه ته پیټي پیټي وی تراله مې ډیشن نه ورکړي جی
نه نه ماشاءالله چې کوم شوق سره بیا تاسو انصاف وکړو آج یو ډرامو کې چې کوم اداکاری تاسو وکړو هغه نه خدا سي نه لګي خو دمره میچور او داسې هر ډرامه کې بل ډرامه چې دا سوري ستاسو خبره کټ کوم هغه وخت خجی بریک دی جی مونږ وځو مونږ بل لطیف سره هم خبرې ترې کوو نور به سلام سي سره مکو راځم لطیف سره غپ لګوم ادینه بس سوال تاسو کوم بس تیار شه مونږ دې وړې شانتي دمه له تاسو چې تم زموږ بیا راځو پر سحر کې مونږ تاسو ته هر کله وایو مانه مونږ سره ناسي خبرې ترې زموږ روان دي نور به هم زموږ په پروګرام کې ډېر خولي خولي خبرې وي ټلیفون سم تاسو کال کوي او لطیف صاحب هم ناسته مونږ سره زما د لطیف صاحب ډېر مونږ لکه نږدې هم پاتې شوي یو ډېر زیات لکه یو انکرینګ لکه نجیب صاحب مونږ یو نو انسان د لکه ډېر زیات دوه غنټې درې غنټې مخکې راځي خبرې ترې کوي یو بل سره دا به وایو دا به نه وایو اختلافات هم راځي ملګرتیا هم راځي لطیف صاحب سره ډېر جنګونه مې عمر سره ډېر زیات کړي لطیف صاحب که زه چې ته دا ووایم چې مطلب تاسو ډېر ښه اینکر یې د ټلویژن هم د ریډیو هم ډېر ښه ډیجز که زه دواړه چوایس کېدم چې ریډیو یا ټلویژن څه ستاسو چوایس دی بیا راته دا ووایي چې دی نو ولې شازما نو تا ته پته ده لکه څنګه چې د ډرامې شروعات یا سبحان صاحب خبره وکړه نو زه په اف ای سی کې وم او راغلی وم د مسعود شاه صاحب یو پروګرام ریکارډ کوو او شوکت سوري شوکت علي صاحب خدای دې وبخي الله دې وبخي نو هغه کې هغه خیال محمد او مجبین کزلباش و مونږ خو کلیوال ټایپ خلک یو نو مال خمتا صادر داسې والو د خمتا جامع مې مغوستي او د خمتا مې واسکټم کړو نو پروګرام سي ټیکنیکل فالټ نو مسعود شاه صاحب راغی او هغه وی چې الکه دې ناس تو کسانو کې سوکستا سټیج ته راشي کس ویل غواړي نو زه چې کوم دې ناس تم خو ما خو غک نه کو یری دمه د کلی سړی خود سړی نو هغه په ما واځو کې کلیواله وي ته خبر وره تر پاسم چې زرا پاسې د ویراش سټیج چې لاړ وي تا صادر والی وي د کلی نه خبرې څه خبرې وروړي کنه ما چې تاو بس لګیا شو هغه سره مې غپو لګو او دغه ته مو وی تبلی والا تمې مې لګه تبله بم تیز غږه او باجی والا تمې الک الک مې تکړه شه کنه انستراکشن زم ورکړه سوچا چې دا چې ما ته ګوري چې دا داک سو کراغله نو ما هغه زمانه کې ما ته په سپینه خلو خندل م کوه مړه بم کې زم ما جانانا نو دا مې وې هغه دونه هغه سره هغه میوزیک او هغه خلک چې کوم هغه کلیپس د کلیپینګ کو دغه نو خدای پاک دې سفیرانی او بخی امین بالکل امین جنتور ورکی امین هغه په دویم سټوډیو کې اخوا کې سټوډیو کې ریکارډینګ کړو هغه دا له ګولې چلاو چې هغه ریکارډینګ پری خود رامن نکړه دی اکثر دا سی بکیدل چې دا شرال نو چې ماغه سندرې وې کنه نو سفیرانی رااله نو ما زیر لاس ونیوم یلکه وی مونږه راواد دی وی غیله بران شي دا یو بلړه بیا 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 نو خبره ڈرامو کی کار نہ کہ المزیب جانان ولاڑو المزیب جانانی وہ تھی اما سر کالج کے پاتے ہو المزیب چار سر کالج کے نو آگا المزیب ہوتے یار دادا لوٹی خاون دے ویدا دی دا کار نه چته کې ویدا مون خلک کو غنه وید ته ما وینا دی ما سره یو کریکٹر دی دا بقا مقا کې نو بیا ټلیفون خو نه په زمانه کې نو علمزی لري خدای جنور کې را پسی کلی ته امين صحیح هغه راولې کې سم مسو چا صاحب چې دی راولې نو چې زرا علم ډرامې کې نو دا زمانو بیا ډرامه او سفر نو سفر کې دغه ناستو الله پاک دی وبخي مصائب علي ناصر او دغه سي یو بلا مس ستار خدای پاک دی الله دی بخي الله دی جنتور ور کی انا استا او اسماعیل شاهد ناستو نو ټول چې کمرې ته نه وتم زه بس ډیل بل شان شوم چې مېره دا خو هغه اکټر دی لکه هغه زمانہ کې چې اکټر بدو کتو لکه زه په 400 کالج کې وم مصائب دی خدای بخي 400 تر اغلی قسم دی کما پر خو دی لاس مې کلک نیولې مې ما سر بروټه خورې کنه او مې ته دا ټي وی نه بار څنګه راوتی او دا څنګه چل دی او دا کنه لکه هغه زمانہ کې داسي وو نو هغه علم اپری خو دو چې پاغه په 400 کې ما کباب خوړل نو بیا نو هغه پاغه ډرامه کې بیا هغه کیسه کول او یاره د شوق دوه نو چې زه دنه پرې پوهم 400 کې ونی وم چې ګټه به بالکل نو هغه خبره ما ته چې سکرپټ کې خود چې دا ستا کریکٹر دی ملنګې
دا وګورا نو چې ما وکړ نو هغه د خان نوکارو د شیر خان نوکارو نو ما هغه کې خو داسې مسوک شاه صاحب ته ما ماته دا ولي مې زه خو دا نه کوم وی ولي مې زه خو پخپله د کلي نیک یم او ماته خلک نیک نیک وي او ته ما باندې نوکار کرکټر کوي زما پسې په کلي کې خلک قاندي زه نوکار کوم ما که چې د خان زوی په کېلې والګي نه پرې مې خودو او زه تېره ووتم چې روتم اسماعیل شاید ما پسې بار ووتم ماته وي الکه کلیواله خبر ورمې وي ته کوم ځای مې زه د عمر زو وی بیا خو مړه لاس میلو کوي دواړه کلیوالي وزه د عثمان زوی ما نه را ویو زه حیران شوم ما ته دا ته ولي مې مړه نوکر دی کنه ما ته وی تا زما ډرامې نه نه کتلې وزه پکې کله چرګې پټو کله پکې فلانې کوم هغه کریکټر کوم دا خو ایکټینګ دی چې ته دا خو کې بل کریکټر به تعلق راځه واپس یې درنه کړم درنه شاه صاحب داسې سر نیولی ما ته وی دې کریکټر ته خو بار دا لس کسان ولاړ دي سفارش یې کوي خو تا باندې دا فټو وي ځکه درکړو نو د ډرامې لومبه سین الله پاک دې بادام ګلو بخي هغه سره زما شروعات دا غي نکیدو او هغه چې کوم دې ادا سی او سینو په اوجره کې هغه کې دونه مومنټو چې هغه ډیلا کم ډیر زیات وو او تقریبا د 2 منټو سینو او لا د دینه په زیات وو ډیر مومنټو پکې دا سي تاګوال تا خبر ال تا او په دیوال باندې صفایو کو دا وکا نو هغه غوي چې دا په یو ګو کې کو او تاسو یقینو کې د مسوچا سه غونته شوم سړی شوم خوته مشه نه شوم سړی بیا سه دې کرا شوم اعلان کوی ورشه اعلان کوی ورشه چیر وړه سموسی وړه زی ځان تر نږدې کوم ير ز خو منم چیر ستاسو پړم بي ګو کې لکا بادام ګل ځان تر نږدې کوم مې چې نو یې لکه را سره غسی دا به څنګه چل کیږي رازم ستاسو واپس پاستل پر کال لږی تاسو په ما سوال سوال جواب راکې هلو السلام علیکم جی Hello. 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 Waalaikum assalam. Ka to television awaaz lag band kai. Khair de bilkul theek hai. TV awaaz band kai. Buner na. Adalig zelig badal gayi da telephone awaaz theek na raji lag gaya. Khaji nana. بالکل نسیم ما ته پته ولګی دا نسیم خبري کوي بنیر نه خبري کوي او ما وی ک زار شند بالکل بالکل ثانک یو هوستا ست مشرور دی وعلیکم السلام جی وعلیکم السلام جزاک الله ډیر او دې بتاو دا نسیم نسیم دې زار خراب کټ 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 شروع وسونه دیو خان دل یې راستا منم قسم په دې تاسو چې کښ تر وای خو بیا او ته مش را وای هغه چې تاسو یې مش نه هغه ما یې چې مش رو ده توای کو دې توای ته نه پوهه ده ما د دوه دوه منس کې ناس ته من اسی سر راځم تاسو شاته اسی سر نس مين نه ما جس مش رو ده توای کو دې توای پتا نه لګي راځم تاسو ا کوېشن لږه نه لګه مخ کې ما شروع دا پر چې خلکو ته پته ولګي کړه صحیح ده اغه تاسو د ریډیو د ټلویزیون خبر وکا او تاسو چې دا مسوشا سه چا چای وای او ها واه بالکل اغه خو مطلب دار چې اغه وی چیرې بس دا ته داسه پرفیکټ دا سړی پرفیکټ خو چې زمون کار ټي وی نو صحیح ده مون کار ټي وی مشران دا سوچي مون ټي وی نه پرې خوندې کمه د خدای وبخي اغه ټي وی مون کار ټي وی و نه کوم په ټي وی کې کار کو ټیک نو اغه کې زمانی کته چاو وی چیرې رستا نو سه په ټي وی ډرامې کې اغه بس اغه اعلان کوي مړ کې راوی چې کوټه د نارانی شي نو زه بیا ما په جان دلته په 400 روپ جان پلازا او بای کی ما فلیټ واغسو زه کوټه بیا لاغه د یری نتلم ډیره مودا پکې کال تیر شو او زه بکلی د نتلم ځکه چې هغه وی چې بس کلی ته ناراض او مور به مې مخاپه وا پلار به مې مخاپه او چیرې دا اوس ما کنه غسر قبار کې ډیر په مشکلات او هغه زمانه کې خو ټي وی ډیر یو واجبہ خلکو تخکار دوس خو الحمدلله قبار کې د شازمی اغه سوال تر اعظم چې ریډیو او ټلویزیون نو ریډیو دا سی یو اکیډمی دا چې اغه کو نجیب صاحب ته پته ده چې د ټولو نه بهترین استکړه او بنیادی استکړه په ریډیو کې کیږي او چې ریډیو دې نه کړي نو ټلویزیون نشي کولی نه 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 بالکل کولی شي خو اغه سی نشي کولی چې څنګه د ریډیو سره په ټلویزیون شي نور ځای فاین شي بالکل نو زما په خیال کې زه د ټلویزیون انکر جوړ شوم نو زه ریډیو جوړ کړم ماشاءالله نو زما لومبی پروگرام د ریډیو پښتونخوانه د صحت په والله چې د ډاکټرانو سره صحیح اوسم دی دولس کال او شو لګاتار یو پروگرام زه کوم الحمدلله نان سټاپ او د 12 سال کې په سونو ډاکټرز ما انټرویو کړ
او رامي وستل او هغه پروگرام کې خو چې ما هغه پروگرام دوه سلور میاشتې وکړه نو په دې کې د زه پروگرام ته کینم اوس موبایل بند مو په دې کې د ټي وي نه رنګ راو او فاروق مومن صاحب و اسلام علیکم و علیکم سلام ما ډیر کوشش کړو چې ما پی ټی وی نېشنل ته انکر راولی ډیر می کوشش کړو خو هغه وی نه ته نشه راته ته اکټر ما چې لک پدی کې راغ رنګ راو اسلام علیکم و علیکم سلام الک یس یا نو 12 بجې لایو پروگرام دی راځي کنه راځي او 12 پورې زما د ریډیو پروگرام دی ما وی راځم اوس هلته مې ډاکټر مخې ته ناستې ډاکټر قیوم او رگزی چلډرن سپیشلسټ او بس پروگرام شروع کو او بعد دته ما درځم او ټلیفون مې بند کو په دې کې ما وی زه یو لس منټه د دا پروگرام وکم او بیا به آ چې ما څنګه پروگرام شروع کو دا غ انټروډکشن مې وکړو بجلی لاړه شو کړ دې الحمدلله په دې بجلی او دغه چې څنګه بجلی لاړه بس زر مې مایکونه بند کړه هغه ته مې راځه ضابطه خان سب سټیشن ډایرکټر هغه ته مې په دې مل مخ کولی چې اوس کا مزیدار چې اوس کا په هغه چې اوس راغځه نه مې واپس موبایل ان کو او په ګاډي مې چابي راتو کو چې را روان شو منو بیا رنګ راغی یله کوي کم زه مې جی په لار را روان بس نو زه چې ټلویزیون تر را سیده ما نو پروگرام لایو ټایم کې اونلی 7 منټ پاتې 7 منټ نو میک اپ مونږ شو هم داسې وشابه نو التا بس کې نه ستم دا زما فرست پروگرام 2 غنټه لایو پروگرام 12 بجې بغیر میک اپ نه بغیر میک اپ نه د پ پ د تاسو هم بغیر میک اپ زه سارالم خلاوه ما پښتنه وکړه نو وی ایسو کوم نشته لس منټه کم نه بجې رسیدلې خالی لالا راغلی او کیمرا مین هغه مې وکړه باقی ایسو کوم نو او بیا 25 منټه د پاس نه پورې زه ناستو ما یو سټاف یو کس نه پښتنه کوم مالې ولې تنخوا مې لو شوې ده وی جی نه دې ملو شوې مالې بیا ټیک دی بیا صحیح ده بیا صحیح ده مون سره کال لګي هلا السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ماشاءالله وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته سو خبری کوي جی پیر محمد یاسین ملکان پال دراو پیر سیب څنګه یې تاسو خې ویلکم ویلکم ماشاءالله ماشاءالله تاسو پروگرام مې کله شروع شو چې په دې کې تیتنه دې لا دلته ډیر ډیر په آرامي شو کولی نه لاو صحیح نو ډیر ډیر بارانه چې راغی ته نه چې دې شي راځي چې بند شو دوه کیراله میرا سره کار وکړو کوم دې کې خو لا پکې هغه ارمان پوره کو کنه مې کار وو ته کوم کوم هو دې نه بیا بیا خدای په دې کې راځه ته پسې صحیح او ماشاءالله پروگرام ډیر خستر باندې مننه الله مې مونږ ډیر ترانه مې مننه راوښتي دې ته خو خدای ډیر مننه ثانک یو ډیر مننه مننه چې پايتا دا بل مرګر چې کم دې نه چې تم کړه نو یې ته بخنه فضل سبحان فضل سبحان او مشکشن دا سلامونه خوشاله یاسین بھائی تسنگ طبیعت خری ٹھیک ٹھاک ملکن خیریت سر دے او یو شیر ته تا دا کوم مختصر غون دې ته جی جی بلکې اته نه جی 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 استوي استوي ارشاد سلام کوي نه دا باخام پښتنه اها نه دا سحر سلام کوي نه دا ماخام پښتنه اها کار ته باندې ډیر شي چې په فام دلر ډیر ښه ډیر اعلی ډیر اعلی ثانک یو ماشاءالله خوشاله اوسې ډیر مننه جی ډیر مننه نو ملکن کال لګون ته کې پیر سیب ټلیفون کړ بالکل جی داس مونږ ډیر ځات خو مونږ ډیر زوړ دغه دې کتون کې ده کنه جی او زمونږ کتون کې مونږ باندې مین دي مونږ هم په خپل کتون کې مین یو الله تعالی دې دوی روغ جوړ ساتي دیشتا نو مونږ ښکارو چې دای نه وین بیا مونږ ښکارو نه زبر دغه لګي یو ورکه څه خبر لګي خبر لګي یا ساتي ځکه چې بریک لته ماته بریک اشاره کوي خبر یا ساتي جی مونږ زو ولا شانتي د مخلو د مینه په بیا راز وبیا تاسو خبرې ترې سحر کلی وایو لطیف سے خبر ا دراته اون کړه خبر ا دا و جی چې څنګه لکه نجیب سیب ته خو پته ده الله پاک دې ویل ډیر جنور کی امين ځکه چې دا د ریډیو نراغلی کست نو دته پته چې ریډیو سونه اهم شي نه ما ریډیو نه درکړې ها بلکې ډیر الرجیک هم دا ولی دا دې د وجه چې زما ما سره بتلم عبد الودود منظر پروفیسور ها وا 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 بس صرف تلای به حکومت نه نم او شوډر کې او زلما وکته مایک مخې ته ولاړو کسان او فلان کیا تلا پورې بار نه تله رکشا بیا لوخي بونی کرکټ کرکټ کرکټ
کور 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 مان دا سکی لگیا دی اغه ریڈیو کې دا افیکټ سره افیکټ سره مواد راځي کنه او ته باندې کې ګیر ګران کار دی ګران کار دی ماحول نه کوم دی سره مطلب دا څنګه چې لطیف صاحب وویل کنه اغه بنیادی تلفظ چې کم دی اغه نو ډاوټ ریڈیو کې دین بیسټ اډاپټ بل څه اغه انسټیټیوټ نشته موږ سره نشته دا ټیک وایي ټیک ایس خبره دا وخت پابندی دا وخت پابندی او تلفظ صحیح دا ساده ریڈیو دا ریڈیو نو ډاوټ نو اغه کې زما اغه خلق چې وی کنه دا خله مې وچلی دا ریډیو کې خله وچلی دا کنه چې دا څه کنه نو اغه ته چې زه پروګرام مې وکړ 2 غنټه د بنظیر بټو شهیدا چې کم دی دا غي په ولادت پروګرام او 2 غنټه ما پروګرام وکړ په پروګرام کې اعظم فریدی صاحب یا ور نسیم صاحب او شازل کرنین دا د راغلی وداغی نه انټرویو ډیر خو پروګرام وشو او اغه کې چې کوم دې پروګرام نه پس اعظم افریدی صاحب چې په لاس کې یو دوه نه غټ مونته سیکیرو خپل پاغه د بنظیر بوټو تصویرو ماته ډالې کړو ماته وی چې زمونږ زه ته به روټه ل راځي ما نه خو زیات تا سره د بیبي په حواله باندې ډېری خبرې وکړ نو ما چیرې نه د انکر د پاره خو ضروری ده چې هغه په هر اړخ نالج ته ماغه ته به دا معلومات یې هغه به یو سیاسي سړی مو یو هغه به چې کوم یو لیجنډ سړی وی داغه په بار کې بم داغه ته معلومات یو که هر قسمه اړخینو چې دته معلومات نه نو هغه انکر ډیر ګران کار دی اوس په یو موقع باندې دا روان پروګرام دی په دې کې ته ودرېږي نو سبکه ودرېدل نشته په دې کې په دې کې دا ودرېدو چانس کم دی بریک پکې نشته نشته نو بریک نو دلته به نو دا خبره نو اکی نه چې څنګه مونږ پروګرام وکړو الله پاک دې حفظ الله صاحب لا روغ صحت ورکی بیمار دی نو آغا جی ام واغوی رازا پروگرام کوا یو ورځ راکا خو بیا زما خوشحالی پاغ ورځ نورم ډیر زیاته شو چې زه نجیب صاحب شازما حلیم سره کېنولم چې پروگرام به دې سره کې ماوی جی دا زما لپاره یو ډیر لوی آنر او زما لپاره دا یو دونه آنر نجیب صاحب چې تاسو یقین وکړئ چې زه د خوشاله نه چیرې دا زه یو دومره غټه اکټر سره انکر سره تاسو ماشاالله په لاره کې چې د پښتنو یو فیمس آرټیست هم ده او یو فیمس هغه د نوزه چې دې سره تاسو هغه نکتم دوا کوم چې شکر دې هغه تاسو باندې دزونه کو او چې هغه په اعلان کړو تم را کوم چې قسم نه چې نجیب صاحب مره په خبره یې خلې تاسو را یاد کړو تاسو باندې په پکار دی یو ډاکومنټري داسې شارټ غون ته جوړ شي د دیار لس ملټو تو کنه چې خلک خبر شي چې تاسو منټو نم نجیب صاحب ورک دیار لس منټ د ژوند ډېر لږ مطلب دا دی چې ماشاالله ماشاالله مطلب نو تاسو سوي چې لکه زدي زما ټلویزیون خوخته نو زما ټلویزیون لا ټلویزیون خو دا مونږ داسې دی کنه چې هغه د افسرجان ما خبره مونږ دا چې چويس درکو کنه ما خو تاسو دا ویل چې چويس درکو دا یو نشاله نشاله لکه تاسو وایئ چې ټلویزیون یا ریډیو زمونږ د ټولو د پاره داسې دی چې لکه اوس د ما یې چې کم دی د سمندر نه رابار کې نو هغه دا هغه سونه پاتې دی کنه نو ټلویزیون مونږ د پاره لکه تاسو ماته وایئ کنه تاسو ماته وایئ کنه چې لکه انکرینګ تاسو دغه دی لا تاسو من سوال کوي کنه چې پوسټ تاسو من دا سوال کوي نجیب صاحب دا سوال کوي چې ازما که تاسو موږ پریدو نو تاسو انکر زما انکرینګ شوک ته چې زما انکرینګ وکم خو زما شوک چې کوم چې زما ډراما ده ټیک خبره بغیر ډرامې نه پاتې کې دی نه شم ډراما بالکل ډرامې نه شم پاتې کې دی زه خپل موسم چې کوم دی نو پروډوسران تاسو هم نه یک بخت ما وی نه نه بس ته انکر ما نه ما یو پلیز یار یو ډراما دا کلیر کوي ناظرین هم کنفیوز دي خو ګوره یو کاکا هغه زین تاسو ته شیر ډالې هاو ډالې کو نو هغه ته اوس پتا نه شکې دي چې هغه زین کې دا چې شاعر هم دی نو دې دا پر ډالې کلیر کوي چې کمړه خستا سو دې صحیح دي چې هغه مونږ هم فالو کو نه ټیک دا دا سیده جی چې ډراما خو دا یو دی چې هغه مونږه راغلی زمونږه پہچان ډراما دی صحیح صحیح پہچان زمونږه پہچانګلو زمونږه ډراما دی او زما په خیال چې زما دوه نمودو شو لکه انکر بدوز په خپل ځای خو چې څوک اندارې څوک هم راغلی او پټل ټلویزیون دا اوس چې 400 نه ټلیفون وکړه نو ټول دا وی چې دا زمونږ زړې ډرامې او د زړو ډرامو دا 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 لکه هغه ډرامو ذکر یو کوم ما زه تاسو ډراما خو خدا ډراما می خو خدا ډراما خو خدا دي کې شک نشته ډراما خو خدا ډراما چې کوم دی یو داسې دغه د فن نه کنه صحیح صحیح بل نه ټول نه غټ خبردار چې اوس الحمدلله په دې خلکو کې دا شعور راغی چې یاره ډراما یا ډراما آرټیست چې کوم دی
هغه ته په یو هغه چې مخکې کم نظر و اوس چې کم نظر دی نو هغې کې لږ ډېر فرق راغی. نه نه اوس ترقي کړې ده مونږ جي دا سوای اوس مونږ ترقي کړې ده اکسپټ کوي بالکل یوازې دا نه حکومتي سطح باندې زیات رالی چې کوم دی د حکومتي سطح باندې د هغې خپل الحمدلله زمونږ یو دومره غټ پہچان دی چې په ټوله دنیا کې په ټوله دنیا کې زه په دې فخر کوم او زه په دې خبره فخر کوم چې زه اکټر یم که زه لکه اکټر په دې فخر کوم چې زه په هر په دنیا کوم ملک ته لاړ شم او هلته پښتون وي نو ما پېژنې او راته راغلی بالکل روس دی هر کور فرد دی بالکل جی د هر کور فرد دی لطیف صاحب موږ په وړې شانتي د میله زموږ په پروګرام کې نجیب صاحب تاسو ته پته ده زموږ په پروګرام کې وړې خلې لګا حصہ زموږ وړې خلې دا خیبر هانت موږ چې کوم ماشومانان دي هغه آرټستان دي هغه راغلی دي هغه چې کوم فرست پوزیشن سیکنډ پوزیشن هغه ثرد پوزیشن هغه سي هغه راغلی را د انکر دي هغه اکټر دي هغه سوم دي هغه راځي نو هغه موږ کی یو حصہ ورکو تاسو مطلب انکرم یی آرٹسٹ می نیو کمر انکرج نیو کمر نیو کمر انکرجمنٹ پارا کنه جو موږ انکرج کو او زبان سے بناسته نو غیب متعلق شانتی ایکٹنگ کای شاعری نشاعری بکای ک انکرین انکرینگ بکای ا مونگا سرا نن سوکتی دا تاسو بیا نجو لنجم سے بوی خوڑا شانتی د مالو واپس راځو مونگا تاسو کی ګورو کنه لکه اوس د ساسو د انټرن مخکیم چې تاسو کوم یو یو سکیټ ټایپ یو حرکت وکړو کنه اٹ مینز چې د کی ډیر زیات کوالټیز شته دا به تاسو ته پته لګي زه صرف هغه افورټس کولې شم بکی بچ کوم د ډیسیژن میکر تاسو یو کوم څه لپاره دی سو وړې چې څه جوړ شم زما خپل ځاب شوت اکټینګ ته دی ہوسٹنگ تم دی کلم ایکٹنگ ٹرائی کرے دی کلم ایکٹنگ کرے دی ایکٹنگ میں کرے دی ہو سکول وقت کے کالج وقت کے سٹیج بندے میں کرے دی اگا ٹیم بدا ملگر اس سے رائے وچی یار خی ایکٹر جوڑی دے شے یہ ٹیلنٹ دے کشتا آگے نا پس بیا دو یونین تا وڑے دم بیا تقریرون شو آگا ایکٹنگ پاتی شو او گرے تقریرون کم بیا ایکٹنگ پکار رہا زیبا ایکٹنگ پکاری خو آگے کم بیا دیر خبر دا ہی چاہتا نشم کولے زکا چھے ما پولیٹکس دا پارا دیر زیاد تقریرون لیکلی دی ویا میں خپل آگے سر کولن ډیر خجی او هوستنګ دی شوق شته هوستنګ دی شوق شته اچھا هوستنګ هم شوق شته زبردست جی دا خو نن ماشاءالله ټول داسې پوره پوره راغلی اے ماشاءالله ماشاءالله تاسو مطلب دا دی چې کالج او سکول کې ایکسرسایز هم کړی دا بالکل خوب د خپل پرفارمنس خپل دا غي ها بلکې ډیر ماته پیرنټس به وچی یار یو ار ا بورن ایکټر بہت نیکٹر او مائی گاڈ دا ڈیر کم کی گی بس آئی وہ بار بار ولی دن سبا خو ایکٹران ہم فارم ایشو روپے وال ایکٹران رالا مارکیٹ تا ڈیر زیاد خو تاسو بہت نیکٹر ماشاء اللہ وائف ہم بار بار ہوئی جیارا دا تمہ سر سنگ ایکٹنگ کے زبردست خدا جی دا تاسو پکی او ڈزو کو دا آغا دا سیاست چی آغا ہم پلیٹ فارم روزو لگ او یرے دم نا نا آغا ایکچولی سا پولیٹکس تی آگی ویچی رمون تا ورڈز ہم پکاری نو هغه ورډز ول از لیکما نو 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 پر دې چې دا اکټینګ او دا فاین آرټ چې شته نو توجه بیا پراپر دې ته ول چې دا یو ډېر سافټ میډیم دی رائټ او دې کې انسان ایمیج جوړیږي خلک مینا کوي کنه نو نن موږ د پاره تاسو څه توفه مروړي دا زه خو اکچولی دا حالات ګورم چې دا نن سبا کم روان دي زموږ دی سوسایټي کې او دا بهر ګرځو کم کسره چکین نو سو په پولیټکس کې سو په مهنګۍ کې په دې باندې صرف جړاګانې فریاد دي خدا زمو خلکو ته پته نه لګی دا چې دا مهنګۍ خود ساخته ده که دا موږ خپله جوړه کړې ده کنه موږ په نیسیسټیز او لگژریز کې چکم دی فرق ونه کو لکه ضرورت ته زمونږ کروټه غنم چاول چینی ګوړه دا زمونږ ضرورت ته صحیح اوکې وسړی ویچاره ما سره ګاډې نشته نو دا خو لگژریز دي صحیح او یاره زه ټریول نشم کولې فارن ز زم چاره چټ چکر وم نه نشی کولې وای چې دا خو لگژریز کی دي ٹھیک ده یو سړی پینزو مرلو کور کې خپل کور کې خوشاله پروت هغه وای یاره زه خپې م مهنګۍ ده نو کته په خپل کور کې پروت کاری نه بچي ورکوټه کور دی او تا غټ کور غوړ دا خو لگژریز دي ٹھیک ده دا مهنګۍ مونږ ځان لا خپل جوړو یا خود ساخته ده نو هر سړی چې مهنګۍ خبرې کوي یا حکومت پسې خبرې کوي ناغلا اولدار چې هغه ول خپل اصلاح وکړي چې زه سکوم لګیا ما زما سمر انکم دی او بیا زما دغه سمر ایکسپنډیچر دی دا کمپیریزن الله تعالی شکر گزار جوړ شي شکر به جوړ شي ماشاءالله نو دې د پاره تاسو آیټم جوړ کړی دی جی جی بالکل نو پلیز رائټ السلام علیکم گرانو کتن کو ضیاء مسد اللہ خان بلگزی اور نن ما سر دا خواگا خواگا ملمانو نسی زمو سینئرز دی زدی سر ما شمانو پشانے ما نو ز خلق تداوی ما چیرا مہنگائی دا حالات تی نو حالات زان لخلق پخپل جوڑی او کنا دا مونگ تا حکومت طرف نشی
حکومت مونږ کم چې فیسیلیټیټ کوي او مونږ پاغه باندې چې کم دی نو سکو د دې چاته پته نه لګي اخو تاسو بریف کو اوس مطلب دا چې پرفارمنس تراشي ګرانو کتونکو څنګه چې مونږ تاسو ته وی چې مهنګایي او حالات دا مونږ خپل کې یو بل سره یو ځای کړی دي نو مونږ خپل ځان ته ګورو چې زه سونه په اوبو کې زما انکم سونه دی زما ایکسپینډیچر سونه دی چې هغه خپل کې لیول شو نو مهنګایي نشته هر څه ټیک ټاک دي زه خوشاله یم خو که چېرې زه بل چا ته ګورم بره خلکو ته ګورم چېرې دی دومره خوشاله دی نو د هغه به محنت زیاتي د هغه به قسمت زیاتي نو هغه ته خپل ځان نه شکر ښکاري او بیا هغه خفه شي چېرې زه مهنګایي ده که یو مالدار کس ته راشو هغه د هغه نه بره ګرځي او یار هغه سره چې کوم دی نو دومره فیسیلیټیز دي او ما سره دومره کې نشته دی نو دې حالاتو کې بیا چې کله مونږ ګورو پالیټکس طرف ته راشو ځکه پالیټکس چې کله مونږ پولیټیشین سلیکټ کوو نو هغه زموږ لپاره معیشت جوړوي نو هغه کې بیا داسې کسان راشي چې بیا وروسته اوټور کې وروسته خپله خفه ناستي چې دا ما ولې ځان سره وکړ اوس کې یو کس وګوري چې هغه ویره زه فټ فاین یم زه ښه صحیح وم او زه دې ځای نه دغه ځای پورې پیدل تک تلی شم نو ولې ته پیدا نه ځې نو که هغه پیدل ځي نو هم خفه وي خو که په رکشه کې ځي نو وګوره خلک ګاډي کې ځي ټیکسي کې ځي نو هغه هم خفه وي چې کوم په ټیکسي کې ځي نو هغه هم خفه وي او چې کوم په خپل ګاډي کې نو هغه هم خفه دی دا خفګان خو موږ ځان له پخپله جوړ کړی دی دی که خو دغه نشته دی مهنګایي نشته دی مهنګایي هغه کس له ده چې کوم کور ته لاړ شي د هغه ماشومان ناستي هغه کور کې وګوري چې ما سره نن اوړه نشته دی ما سره نن چېو دپاره څه نشته دی ما سره نن پراټو دپاره څه نشته دی ما سره کوکینګ نشته دی یا ما سره میډیسن نشته زه هاسپیټل ته ځم زه به دا ایکسپینډیچر کم ځنې افورډ کوم هغه مهنګایي ده دا چې کوم لایف سټایل مونږ نن سبا تیرو نو دا مهنګایي نه ده ماشاءالله مطلب دا چې هوستل په حواله سره بالکل ډیر ښه ایکسپلین کو چې څه د معاشري چې کوم حالت بالکل ډیر ښه کوشش نو سبحان سے تاسو لږ رڼا واچوې دا د پرفارمنس باندې نو دوی چې کوم خبرو کړې دا خو ډیر خپل خبرو کړې دا ګرانی په خپل ځان د جی صحیح ده لکه اوستا سره موټر شته وته چې بل موټر والو خامخا بچانه پیسې کړې نور څه بکې نو ګرانی برازي جی پېښ په یو سړی د کور کې نه چې تیاری ته ناسي یو سړی دی هغه سار وختي وزي ما خاص مسوتر راځي لکه زه سار راکو نه پاته بجې ټیک وزم نه بجې دکان کې قسم د یو بجې په کورسته کې وده شم ماشاءالله ما نه کنه جی مې نه څه نه ګا کراشي اورانه لار نشي قسم نه سشتا د سرو پین شکر گزار ہے شکر شکر الله ور کوي بیا دې شکر وباس الله تعالی بیا خپل کرم کوي لطیف سے جی بالکل ندی خو چې کم دې نو د خبرو رواني او د دې رواني ډیره خدا او ډیره خدا بل چې کم دی نو د معاشره باندې د دوی چې کم نظر ابزرویشن دی ا ډیر ټیک ټاک دی او د انکر د پارا د دې د دوانه سیزونه چې کم دی دا ډیر لازم او ملزوم سیزونه دي چې یو په کرنٹ سچویشن او ایشوز باندې چې تاسو خبره کولی شي او بل او بل ستا چې کم کانټاکټس دی یا ستا چې کم د خلی رواني دی یا خبري دی دا غي هغه دی کې شته نو دې کې دی چې یو خ را روان وخت ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ما شاء الله کوشش یو جاری ساتي ما شاء الله او دادا چې لکه دا نور باقی د لک خبرې دي لکه څنګه چې تاسو خپل وي دا د نصیب خبرې دي چې نصیب انسان سره کم کم ځای کې سات ور کوي کم کم ځای کې ملګری په تاسو سره پاتې کیږي نه غواړي کې ډیر زیات من نساسو ډیر مهرباني زه بخپلو ملمنو لازم تاسو ته اجازه درکوم زه بخپلو ملمنو لازم ما ته میسج راکوي جی د فن پاوالا ایبیٹی دی چدا ٹائم چلا کزمگا پروگرامز نی تاسو ګورې تاسو را دی دلتا د دې کا وشنا پختنو سره خبرې دوړ مال ما میسج راکې ون بای ون نو سای ویټی خو دا سه چینل دی سیزم کور دی جی بالکل صحیح هیڅ په او د خپل کتون ګره بډې خپل خپل پروګرامونه خیر ډیر خو دینی خبرې په خی دا نه چې سره په غانی دی ډرامې دی پروژه کې خپل خپل پروګرامونه خپل داس پروګرامونه خپل ولا چې خلک کنه په پروژه کې پیشي بالکل نو ای وی ټی خیبر خو نمبر 1 خیبر دی جی ډیر زیات مننه وسهان صرف تاسو دراته کوم تاسو له ټایم راکړ ډیر مهرباني لطیف صاحب جی بالکل خبردار چې دا د پښتنو یو خوب چې ستا وی زبر تاسو ته دوم چې کله وی ټی خیبر نو جوړ نو مونږه دلته هیومن رائټس کې افراسیاب خټک صاحب صلاح الدین لالا جانزیب خان کرنٹ افیئر ز فاروق مومن صاحب او طارق چې مطلب ټول تاسو یو گروپ دا مونږ یو گروپ مونږ ناستو او په دې خبره مونږ کوله چې یاره د پښتنو د پاره یو چینل ډیر ضروري او دا چینل چې کوم دی پاګی باندې مونږ تاسو یقینو کوي چې دوا درې میاشتې دا ډیسکشن وکړې شو
خو نتیجه نه راوته ځکه چې فاینانسینګ پسوک کوي دا غي ډیر کافی کله چې ایوی ټی خیبر لانچ شو نو د ټولو نړومبه په جنگ اخبار کې زما غا کټینګ شتره او یو بل اخبار پاکستان هغه کټینګ زما شته چې هغه ما سونه گرم جوش ہے سر ادے ویلکم کرے اپریشیٹ میں کلا شروع نو صرف ددی ائیڈیا پر آواز او چرادی خبر نو ما اگا کٹنگ شتبا ما سر خو پرات دی خو کی دی شی چاته پتہ نی اگا وخت وخت ډیر شو نو زو ما ویلکم کړه د ایوی ٹی خیبر او ما د اگا وخت کی دی د پار خپل چې ما چیر زمنګنا او یا زما نو سکی دی شی نو زب کوما چې د ایوی ٹی خیبر چیر د پختنو اواز ټولی دنیا ته لړ شي بل داسې چې نن نو چیرې نو په ټوله دنیا کې پښتانه ای وی ټی خیبر په خلکو او پیژنې ډیر مننه جی دا مورانه جبه ته چې څنګه پروموشن ورکیږي ها بالکل جی غریبانه خاصه زړه چې دي کنه خوشحالي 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 ډیر مننه لطیف سی تاسو را لې موږ لم ټایم راکه خپل قیمتي وخت موږ د پاره وخت باسه ډیر زیات مننه رضوان سی تاسو ډیر زیات مننه کتن کو تاسو ډیر زیات مننه چې موږ ټلیفون زکړه دا غي هم ډیر زیات مننه چې کالز ملاو نشو اغیتا ډیر ایکسکیوز ډیر دا سوري کو ان شاء الله بل پروگرام کې بیا تاسو موږ سره ځای نجیب صاحب تاسو هم ډیر زیات مننه تاسو ډیر مننه جی ډیر مهرباني ګرانو کوتونکو ان شاء الله بل هفته بیا تاسو په وړاندې یو د نو مل منو سره د نور مل منو سره تر هغه وخت پرې خپل دواګان کې یاد ساتئ د الله پامان